سلامونه جوړ په خیر دوستانو، نن پر دې غږیږو چې حبیب الله کلکانی چې په بچی سقاو هم پیژندل کیږي څوک، او همدارنګ پر دې هم غږیږو چې کلکانی څنګه واک ته ورسید. راځئ وګورئ او واورئ چې حبیب الله کلکانی څوک او څنګه قدرت ته ورسید. کلکانی د افغانستان یو له بې سواده پاچاهانو څخه و چې د انګریزانو د دسیسې له مخې د پرمختلل یو وطن پاله شاه غازی امان الله خان پر وړاندې پاڅون وکړ، او د جدي په 23مه په 1901 کال کې د اجیرو او پلورل شو ملایانو په همکارۍ زموږ د تاریخ ځلانده دورې پای ته ورسوله او واک ته ورسېد. کلکانی په 1390 کال کې پیدا شوی دی، او په 1909 میلادي کال کې د غازی امان الله خان د حکومت له نسکورولو وروسته د 9 میاشتو لپاره په افغانستان کې قدرت په لاس واخیست. کلکانی د تاجکانو د معاصر تاریخ یوازینی پاچا و چې تاجکان یې وروسته د 200 کال څخه د سیاسي قدرت په راس کې راوست. ویل کیږي چې پلار یې محمود دین د اوبو رسولو دنده لرله، او قومي محافلو کې خلکو ته اوبه ورکول، نو له همدې امله هغه په سقاو نومول شوی و. بچی سقاو د امیر امان الله خان په دوره کې د افغانستان په پوځ کې شامل شو، خو له څه وخت وروسته د اجیرو او پلورل شو ملایانو چې د حکومت ضد تبلیغات به یې کول او امان الله خان ته به یې کافر ویل، د تبلیغاتو متاثره شو او پوځ کې یې دنده پرېښوده. حبیب الله کلکانی یا د سقاو زوی په پوځ کې له دندې پرېښودو وروسته د خپل 2 تنه ملګرو سید حسن چاریکاري او ملک حسن سره یو بان جوړ کړ چې غلاګانې به یې کولې، خلک به یې لوټل، په لارو کې به یې د مسافرو څخه مالونه او پیسې اخیستې، او د دولتي کاروانونو څخه به یې هم پیسې او مالونه د غنیمت په شکل اخیستل. له همدې امله غازی امان الله خان د هغې د نیولو امر وکړ، خو کلکانی پېښور ته وتښتید او هلته سماوارچی و، چای به یې پلوره. کله چې شاه امان الله خان خپل اصلاحي برنامې پیل کړې، نو د انګریزانو د مخالفې تګلارې له امله د خلکو له ملاتړ بې برخې شو، او شاه ته یوه ستره توطیه جوړه شوه. ډېر روحانیون او ملایان چې شاه یې کافر او د هغې حکومت یې نامشروع بلله، خلک یې هم د حکومت پر وړاندې مبارزې ته تشویقول، او حبیب الله کلکانی یې هم د شاه امان الله خان پر وړاندې جدي مبارزې ته تشویق کړ. همدا و چې حبیب الله کلکانی افغانستان ته راغی او د شاه امان الله خان پر وړاندې یې جنگ پیل کړ، او په لږ وخت کې د سقاو د زوی جنګیالي کابل ته ورسېدل، او په 1901 کال د جدي په 23مه نېټه یې کابل ونیوه. شاه امان الله خان چې مقاومت یې بې فایدې ولیدله، نو په هماغه ورځ یې کابل ترک کړ، حکومت یې خپل ورور عنایت الله خان ته پرېښود او خپله کندهار ته لاړ. د 3 ورځې په تیریدو سره عنایت الله خان هم کابل ترک کړ، او حبیب الله کلکانی د جدي په 23مه نېټه په کابل کې ارګ ته داخل شو، او ځان یې امیر غازی حبیب الله خادم دین رسول الله ونومو، او د پاچاهۍ په چوکۍ کېناست. د سقاو زوی د خپل حکومت په لومړۍ ورځو کې د اماني دورې ټول پرمختګونه او اصلاحات لغو کړ، او په هیواد کې د جهالت او تورتم دوره جوړه کړه. اساسي قانون یې لغو کړ، دولتي مدارس یې بند کړ، د شمسي تاریخ پر ځای یې قمري تاریخ رواج کړ، ښځو باندې حجاب اجباري اعلان کړ، غیر شرعي مالیات او محصولات یې لغو کړ، او د اسلامي قوانینو د تطبیق غوښتنه یې کوله. هغه ټول وزارتونه د خپلې ډلې په غړو باندې وویشل چې ټول بې سواده و، او خپل 2 ملګري سید حسن چاریکاري او ملک حسن چې دې سره یې تل په غلاو کې ملګري و، په حکومت کې ځای ورکړ. د کلکانی حکومت د 100 میاشتو څخه زیات دوام ونه کړ. محمد نادر خان د غازی امان الله خان سپه سالار چې د سفیر په توګه پاریس ته تللی و، افغانستان ته راغی او وعده یې وکړه چې د اماني دورې اصلاحات بیا راتازه کوي. خلکو هم ترې خپل ملاتړ اعلان کړ، او د کلکانی د حکومت د له منځه وړلو اعلان یې وکړ. له څو خونړیو جګړو وروسته په 1908 هجري شمسي کال کې د میزان په 15مه نېټه په کابل مسلط شو. حبیب الله کلکانی چې د جبل السراج پارک کې پناه اخیستی و، د خپل 12 نورو ملګرو سره په 1908 کال د میزان په 10مه د نادرشاه سپاهیانو ته تسلیم شول. له خپلو ملګرو سره ووژل شو، او جسدونه یې د 100 ورځو لپاره د کابل په حضوري چمن کې په دار وځړول شو. که زموږ د یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅو له تاریخ، فرهنګ او سیاست ځان خبر کړئ. مننه.